بسم الله الرحمن الرحیم دا کے پی آر گلوں کتن کو السلام علیکم زیم جمشید علی خان نن منگا استاس په خدمت کې حاضر یو دا ایگریکلچر یونیورسٹی پہ خبر نہ تاسو په درنګ غنو کتن کو کے پی آر ز زمنګا د خیبر نیوز مینجمنٹ په دی حوالہ باندې شروع کړی دی چې منگا لکستا سو ملاقات کو دی صوبہ کې اوګرزو خلکو سره ملاقات کو افسرانو سره ملاقات کو او بیا په تیره تیره باندې د دې افسرانو د خلینو موږ دا وورو چې سره سهم کیږي دا ټول زمونږ د پاره سہولت ته زمونږ د پاره فیسیلیټیز دي د خلکو د پاره دي تاسو د پاره دي خو دې باندې موږ دا قتل غواړو چې د دې سیزونو نه یا زمونږ چې څومره هم د هلې ځلې کیږي د دې نه په چې کوم خلک ګوري او هغه داسې کیسو کی یا داسې قسمه اکټیویټیز کول غواړي چې هغې ته فائده ولري یوه دوی مدار چې هغې ته لږ طریقې پته ولګي چې یاره که موږ دا کار کوو نو موږ وایو کنه رایټ مین فار د رایټ جاب دا موږ څنګه کولی شو څنګه سر کړ او درېیم او آخري خبره ګڼو کتونکو دا ده چې دا هر څه ستا خپل ملک کې دي دا هر څه په دې صوبه کې دي نو که دې سیز لږ ګرانو کتونکو موږ لږه ترقي ورکو لږ په دې حواله باندې مخې ته لاړ شو نو بلا سیزونه بلا مسلې به زمونږ حل شي او کیدی شي چې فائنینشیل سایډ هم زمونږ ډېر ریلیکس شو کوم نه چې موږ د مستقبل په حواله باندې یریږو نه نه ګرانو کتونکو زه چې ولاړ یم تاسو زما بیکګراؤنډ کې دا بلا غوا غواګانې میخي او دا ځناور دا چې کوم دی دا ګرانو کتونکو دا تاسو ګوري اوس ګوري چې دا خو تاسو ته ښکاري چې دې میاشت یوه نیمه پس تقریبا 19-20 جون لا لوی اختر دی تاسو به دا وایي چې ګنې نن نه موږ سر ته په دې غوانو یا میخو باندې پروګرام کوو داسې نه ده دا بیسیکلی دا ایگریکلچر یونیورسٹی یو برانچ دی دلته کې چې کوم ځای کې د دې غوانو میخو د دې خصمانه کیږي د دې نه علاوه د دې پروډکشن د دې پی چې په کور کور کې ستاسو ضرورت دی نو یو خدا حواله ده بیا ایگریکلچر یونیورسٹی سره دو درې نور ډېر خوري دي یو زبردست یو سیز چې دی کړی دی هغه د یو قرآن گارډن جوړ کړی دی چې پای کې په قرآن عظیم الشان کې څومره د میوو بوټو نمونه راغلي دي هغې حواله باندې نن تاسو سره خبره تر کوو او دریم چې کوم دی آرټیکلچر یونیورسٹی چې کوم یو مین هغه دی نو دا پروډکشن دا سیزونه څنګه کیږي د دې په حواله باندې څه دي دا یو برین دی یو مازغه دی چې دا هر خار کې شته هر لوی خار کې شته په هر صوبه کې شته پکار دي چې هغه برین هغه مازغه لږ اوچلیږي نو دا سیزونه مخې ته راشي نن زمونږ ډېر محترم میلمه دی پروفیسر ډاکټر جان بخت پروفیسر ډاکټر جان بخت کتونکو پاکستان کې یو داسې اعلیٰ شخصیت دی چې نه صرف هغه مختلف یونیورسٹیو وایس چانسلر پاتې رہے بلکہ په تیره تیره باندې ګرانو کتونکو د ریسرچ په حواله باندې په دنیا کې هغه یو ملشن نوم دی دا بلا مقالې بلا سیزونه مخکې تللی دي په خپله یو سیز اخلی ګوري هغې ته د هغې خیال ساتي او بیا داسې ریزلټ راځي بل جانباغ صاحب ته ګرانو کتونکو دا یو کریډټ حاصل دی ډیرو کمو خلکو ترې چې هغه چې کوم دی هغه 15 پوسټ ډاکس کړي دي یعنی 15 پی ایچ ڈیز ڈگری کول ګرانو کتونکو دا ځان له یو پی ایچ ڈی ده نو په دې باندې څنګه خبره تر کوو وی آر جوائن بای دی اونبل پروفیسر ڈاکٹر جان بخت دی وایس چانسلر ایگریکلچر یونیورسٹی پی خور سر ډیره مننه تھینک یو ویری مچ او موږ خو تاسو نن دی خو راوستي خلک به مر یعنی چې دا دین نن سکی خو نن لک اصل کار خو جی لګ بیک گراؤنڈ دی سر ایگریکلچر یونیورسٹی باندې لګ رڼا واچوي کله جوړ شو څنګه رااله سد دی بیک گراؤنڈ دی یو جهان مننه جمشید علی خان صاحب زه خو اول د ای وی ټی خیبر شکریا ادا کوم چې هغه خپل وخت وستو زمو طرف ته رالہ جی کتا سو ورے جی دا ظریف و ہنتون چکم تاریخ تے آغا شروع شو دے اسلامیہ کالج نہ دے 1933 کی دلتا یو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہو التا بخلق ایف ای سی کی داخل دل دا میٹرک نباد ہو بیا بی سی ہو ایگریکلچر گریجویٹس پہ پیدا کیا دا جا پہ 60s کی دا دلتا کی کم چ اس دا ظریف و ہنتون ودانی دا پدے کی بیا یو کالج جوڑ شو ایگریکلچر کالج ہو بیا آگے تا درجه د فیکلټی ورکړی شو او په 1981 کې بیا دا فیکلټی د دې درجه بلند شو او دا یو پوهنتون ته کنورټ شو نو د دې هیستوري خو د اسلامي کالج نه شروع شوه بلکې د اسلامي کالج نه ټول سیزونه ټول سیزونه بیا مخ بالکل صحیح ده دی وخت یې سمره مو اداري نو دا غي یو پیداوار دی انجینرینګ یونیورسيټي دا هغه ټایم میډیکل کالج او د ایګریکلچر دی ورسره اند سو ان نو ټول پاغه ولا باندې شو ګورینو دا هغه اسلامي کالج یو ایکسټنشن یاد دی وو دا دی بچی دی لکه راځي چې ډایرکټلی وخت کم دی باندې خبره تر کو ماشاءالله تاسو کې ګریشن یونیورسيټي کې ګول دی بالکل کلیوال ماحول دی نو موږ کته سو ګوري سر موږ یې موږ زراعت ملک ته نو دو تقریبا 80-85% خلکو دارومدار چې کوم دی سره په زراعت باندې دغه شان واګانی میخي د زموږ
ضرورت هم دي شملې ماسته کوچ په دا خو ډېلی ضرورت دی لګ دې باندې خبره تر کو دا ستاسو سسیز دی او صد پاری جی دا شی کوي او دې باندې سره سره چلوي زمون په پوهنتون کې شپږ فیکلټی دي په کې یو فیکلټی فیکلټی اف انیمل هسبندری دا ان ویټنری ساينسز موږ سره ویټنری کالج هم دې کم کې شي پینځه کال د ډاکټرې چکم د زناورو چکم د منګو ته غویانو مې خو ډاکټر شو جی هغه ټریننګ کیږي ور سره نور ډپارټمنټ هم شته چې هغه د زناورو خصمانه د هغه پیداوار نوې نسل پیدا کول هغه مشته دي نو دا نن چې موږ کم ځای کې ولاړ یو دا د اګریکلچر یونیورسيټي د انیمال هسبندری ډیری بریډینګ پروګرام دی د دې نو مخکې ډیری فارم او صرف بدل تا موږ واګانی ساتلې سبا د تحقیق لپاره اوس پمپای موږ حاصلولا پبلک لپاره خرڅولا او زه چې کله ما چارج واغستم دا موږ اوس د ډیری فارم نه یو ساينټیفک فارم ته یو ساينسي فارم ته راوځو دا یو بریډینګ فارم دی دې فارم کې موږ سره واګانی صد استرالیا نه راغلي صد هالند نه راغلي صد امریکا نه راغلي او سبا کې زموږ دلته ساحوال بریډ وته وایي ساحوال نه راغلي کمی واګانی چې د امریکای یا د هالند یا د سویلین راغلی دي نو هغه خو هغه پیداوار د پيو خري تقریبا 14 کیلوګرام اوریج کوم د سالانه وګورو هغه 14 کیلوګرام پر ډے د هغه پروډکشن ټیک شو دا شان سایوال بریډ چې دی هغه مونږ ته تقریبا 8 کیلوګرام پلس ماینس اوریج خبره کو دا مونږ ته راکړي خو کم چې یورپین واګانی دي هغه کې یو مسله دا ده چې د دې کې بيمارۍ زیاتې راځي خاص کر کونه وته مونږ یو دغه وای په دې زناورو کې هغه د دینه دا وینر دا کئ داغه د وژنې د پیداوار کمیږي نورم داسې بيمارۍ دي چې هغه د دې پیداوار کمی بل دا چې دی ګرمه ته لګ زیاتې حساسي آل دو چې مونږ ولدا مخامخ چې کم دغه دی په تنظیم کړه دی خو اغه عمر ټمپریچر نه ډاون کیږي سمره چې دوی ته پکار دی بالکل بل طرف ته زمون کم د ساحوال کمی واګانې دي داغي پیداوار کم دی خو باغوی بيمارۍ کمی راځي او هغه د دې وطن سره اړیکه هغه مختلف نو مونږ دا سوچ وکړو چې ولې نه دا مونږ خپل کې کراس کو چې مونږ ته یو داسي واګانې راشي چې هغه یو خو مونږ ته د پيو پیداوار خراکي او بل دا چې هغه د دغه بيمارونو محفوظي کمی شي د واګان زندگی باقي د الله په فضل او کرم سره زموږ چې کوم محققین د سړن کار دی هغه کامیاب شوی دی او یو 15 شپک بچی مونږ دغه کراس بریډ کې راوړی دی هغه اوس مونږ سټډي کوو کدی ته دغه کې مونږ کامیاب شونو دا به په ډیری سېکټر کې یو انقلابي کار دی ډیر لوی خبر دی یو نه چلی چې دا دغه خو به یو دای چې جی کم واګان چې راشي هغه به د بيمارونو هم پاکي بل دغه پیداوار به زیات دی په دې وجه باندې کتا سو ګوري جی په نن سبا په مارکیټ کې پیاو ماستا پاره کې دوه نه ملاوت روان دي پته نه لګي چې مونږه د سپینو او بو په نوم باندې سشې سکو نرخو چې کم دي نرخونه خو پرې دي چې چرته نه چرته لاړه خدا چې کم سي دي چې د ډایرکټ ست انساني بدن باندې دی او امپیکټ دی جی بالکل دا چې تاسو ودا غني سر تاسو خو دي سپیشلیست دی دا ودا غني چې سمره مارکیټ کې پی دي مست دي کوشتي ټولو کې سنا سره کیمیکل ملاو دي بالکل جی پرزرویټیو د پاره استعمالې خو زمون د دې ډایری بریډینګ پروګرام دا خصوصیت دی چې دلته کم په مونږه عوامو ته ورکو نو هغه بالکل خالصي رالوشي په ماشين باندې او په وخه نه پکې ملاوت شته دی بل لاله چې دې ته کم خوراک ملاويږي دا بیلنس خوراک ملاويږي چې په دې کې پروتین په دې کې فټس په دې کې هر شی د منرل تعداد دا مونږه لاول دا چاره دا ټول چې کوو چې دې ته کم ونده ملاويږي چې آیا دې کې د دې د بدن د پاره کم آزادي آشتاو کنه او کم پيو کې چې مونږ ته پکار د کم قوت راتلونکې دی چې هغه پکشتاو کنه نو دا ډېر په ساينسي تور باندې بل دا چې دلته کې عام تور زمیدارو کې دام یو دغه دی چې غوانو له انجکشنې لګی چې په زیات کی دلته هغه سیزم نشته دی دا بالکل نېچرل دی د دې چې کم خوراک کم ملاويږي دا بالکل ارګانیک دا څه متخیر دا بد خبروم ده کنه چې لکه دا بازي خلک یې لکه کلو کې یا کورونو کې زموږ دنیا کې خبر نیوز خلک پروګرام ګوري او په کارداري چې ګوره دا دینه تاسو سره ډډو کې دا انجکشنې وال کدا سو خو هم درته نه دی کول په کار لکه ډاکټر کوم خبره کوي دا چې کوم غيو ارګانیک ویلیو دا خو نېچرلی ختم شي کنه چې بالکل خپل لاس ته یو شی خراب کو او پته نه چې انجکشن په کار دی او کنه نه په کار بالکل نه دی په کار
کته یو ساروی ته د خپل ضرورت مطابق خچاره ورکې نو هغه ته بیا ضرورت نشته چې په زیاتولو لپاره وته انجکشن وي. د پی زیاتولو لپاره مختلف چارې هم شته چې هغه تاسو په استعمال کوي د هغې سره پی زیاتېږي. تاسو خبره وکړه که نه چې لکه تاسو موږ که چېرې د دې د ونډې خبره تاسو وکړه یا د واښو خبره تاسو وکړه دی کې تاسو دا هم وایي چې یاره هغې کې یو توازن پکار دی بیلنس هم پکار دی نو د هغې دپاره تاسو چا سره مشوره کولی شي؟ بالکل تاسو له دې راشي بل چا له دې ورشي که نږدې هغې کې تاسو یو مشوره کولی شي. اوس دې وخت کې زمونږ په دې فارم کې تقریبا 90 واګانې دي سپی ورکوي. مونږ دې کې اوس نور اضافه کوو د نور ځناورو مونږ ټنډر کړي دي هغه را روان دي واګانې دي میخې دي ګډې دي بیزې دي نو هغې سره به یو خدا ده شي مونږ د بریډینګ پروګرام د وجې نه که مونږ سره ښه څاروي راشي نو دا مونږ بیا په اوپن اکشن کې زمیندارو ته ورکولی شو چې هغوی بیا خپل دک کړی پروګرام سره زموږ مقصد دی چې هغوی خپلو علاقو کې خپلو علاقو کې ستاسو د تجربه چې کوم دی دا ګراوند ریئلټي کې صحیح دی. پروفیسر ډاکټر جان بخ جی آنریبل وایس چانسلر کرکټ یونیورسٹی نن موږ سره کے پی آرس کې میلمه دی هغې سره موږ د ټولو باندې خبره تر کوم. ویلکم بیک. یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. پروفیسر ډاکټر جان بخ دی آنریبل وایس چانسلر اګریکلچر یونیورسٹی په خبره هغه موږ سره دی غوانو میخو باندې تاسو له موږ زبردست خبرې تاسو سره وکړي بیا دې پورې رالو چې کم از کم یو غوا میخه چې کم دی هغه د 14 کلو نه والی تر 20 کلو پورې دا پر ډے تاسو له پیدا کولی شي او دا هغه سیز دی. او نن سبا خو ټیکنالوژي نوې نو هغه نوې ټیکنالوژي سره چې کم دی هغه پی چې کم دی نو هغه ملاویږي. نو تاسو کور کې کچرې غوا میخه ساتئ نو د هغې اهمیت باندې ډاکټر صاحب لکه خبره تر کوو که عام سړی پټیر چا سره شته جی کورونه شته یو غوا میخه وساتي ما تخیر هغې باندې خو پوره کچن چلیدی شي په دې باندې حجی څنګ کې تاسو خبره وکړه پورا خاندان پی چلے دی شي ځکه چې نن سبا تاسو وګوره د پیو چې کم قیمت دی د 180 نه 200 روپو 250 روپے جی په اعتبار کې په 250 روپے کیلو دا ها جی الاړو 200 روپے کیلو واچو ایوریج 15 کیلو واچو نو 3000 روپے خو پر بالکل دی دا تقریبا د لاکھ روپو نه زیات شوی او بل دا چې نن سبا خو هر سړی سلک ډیر پټي هغه کې ولا واخو کری نو دا سې صدومره ګران کار نه دی نه کور ته واخو خو نن سبا دومره دی بالکل جی په درېړو باندې مخاله کراړي دل دا خو جی یو بلدا چې دا پورا کور د پاره پي وته پاتې شي دا غي د بچو د پاره ماسته تي جوړ کی کوچ تي جوړ کی پنیر تي جوړ کی ډېر سدونه دینه جوړيږي او بلدا چې دا د سیادت د پاره دومره خالص خوراک ته پیور دی جی دغه شی دی بالکل صفا ستره دی بالکل صحیح دی. بهر نه تاسو هر څومره ډیری پروډکټ راوړی پای کی سن اسا ملاوټي او هغه بیا چې مونږ یو خرو هغه نه مختلف بیماری جوړی شي او هغه د وجنه بیا نور زمونږ چې کم ستونزې دی هغه زیات شي نو واګانی ساتل مې خا چون کی لغړ زناور دی داغه د پاره خوراک کم زیات پکاري خو غوا د سی یو دغه زناور دی دا به ضرر دی جی لګ وته جی دا چې مون دو ځله دلته د دې لوش کو جی په ماشين باندې کله چې د دې ټیم راشي دا بالکل په قطار کې د کمرې ته ولاړی د انسان پاکستان د انسانانو ډیره مهرباني جی ها ډیره پاکستان په شان نه انسان انسانانو په شان تي ماما سره په وکړو چار کیلو ماشاءالله خلا کر دی کلا نورم لشتا او ټیم ست د دې لا ټیم ډیره مهرباني سٹیپ بائی سٹیپ گنو کتوں کو منگا روانو او تاسو منگا اگریکلچر یونیورسٹی کے اول منگا لاړو دی چې کوم لایو سٹاک هغه ځای چې کوم زناورو میخې غواګانې تاسو منگا ټولو خولي اوس گنو کتوں کو منگا رالو او دا ټول باهونه چې کوم دی آرټیکلچر دا د منگا د میوه بوټو ګلونو دا ټول ډک دی او د دې زبردست پروډکشن دی دا گنو کوم کدا تاسو په دیونو کې وګورئ نو دا شته تاسو راځي دی خو دا که تاسو په دیونو کې وګورئ نو دې ځای کې ګوره دا پروډکشن اګریکلچر یونیورسٹی کې روان دی دا پیچ دا خو ډېر زبردست پیچ دی سره کنه بالکل ها زبردست اړو دی تر وړه دا تاسو سره ډلته لګ دلته ښکې ته لګ لاندې کېده شاباش ته خو لیمور ماته ښکاري ها خدا لوچه ده خدا بیا سره کېږي ځان له او ډېره له کېده کېده تم کېده تو یې ما تم کېده شاباش او ډېره له ډېره له ډېره ښځه تاسو ودرېږي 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 غاړه تورېږي ښه ودرېږي ودرېږي کېده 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 ښه دا اوس ګورئ ډاکټر صاحب کنه لکه دا مونږ د پاره ګڼو کتونکو د تاسو وګورئ لکه داسې غاړې تورې ورو لکه دا تاسو ګڼو کتونکو وګورئ کنه چې دا لکه یو عام ځمکه ده لکه څنګه زمونږ ټولې صوبه کې ځمکې دي یا د چا وړې دي لوی دي دا یونیورسٹی کې دننه یو محنت شوی دی یو پروډکشن شوی دی که دا تاسو وګورئ چې دومره د اعلی قسمه موږ د پیچ وایو کنه اړو
ٹھیک چھا اڑو تخلق شمتالو شمتالو دے عام لوگ شمتالو دے تخلق ہوئی ٹھیک چھا بیا گے نہ پتہ تھا لگ رہا ہے آلو چھ دے کم فارم کرا لے را فارم کے ٹولا آلو چھ دا را اس میں لڑ سیو سر ندا دل تک کی منگا دا ہوئی چھ دا سیز گرانو کتن کو کی گی ہاں وہ ڈاکٹر صاحب دے پروڈکشن دا پارا سا خاص طریقے کار دے دل تک دا وقت چھ کم دا زری پوہنتن کم ہارٹیکلچر فارم دے دے کے ولاڑی دے کے مختلف قسم میوے بوٹی دی مونگ سرا شلتالو دے الوچے دا خوبانہ دا نشپاتا دا املوک تے کجوری مونگ پلا کجوری خستہ کجوری تا سا کڑی دی حالانکہ دا کھڑا سمون دس د دی سے شین دے بالکل جی اگے باندې ڈکی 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 اوکے اوکے ٹھیک شو نو مختلف موسموں کی دا مختلف قسم فروٹ مونگ ترا کی دا مونگ بیا دا بوٹی سٹول ڈکتی جی پاکستان زراعتی ملک تھے زراعتی ملک دینا چلا کے عام گورے دے طرف بوٹی دی لگئی بیماری مسلئی نور مالٹی دی نو دل تدا زمون یو تحقیقاتی سنٹر هم دی دل ته تحقیق هم کیږي په مختلفو میوه په تخمونو باندې نو هغه راتلی شي او هغه زمون نو مشورې اغستی شي چې کم فصل کم وخت په کار دی کم وخت د هغه خصمانه کم وخت خا ڈاکٹر صاحب دوم رچتا سو تو ماشاءاللہ پروڈکشن کوئی جی. نہیں چلی خوراک خلق دور نہیں نہ دور شی خوڑی شی سمرت لکتا سو اصل خلق تا خودل غونم دی پروڈکشن نہ لکیو عام سڑے کدا کر کے لکتا سو کڑے لینا تا سو سمر دی پروڈکشن نو فائدہ سدا سونا پیسہ دی نہ ملاوی کی کاسٹ پہ سمر دی ٹائم پہ تقریبا سورے لگی چونکہ دا یو زری په هنتون دی نو دلته دو مقصد دی یو خدا دا چې زمون کم طالب علمان دی چې هغه دا سائنسی طریقې ازده کی او بیا چې کله دی نور زگونو کی نوکرے شروع کی نو آغا سائنسی طریقے التا استعمال یو خود دغه زمونږ د دویم دغه د دې کم دلتا پیداوار وشي نو آغا مونږه خرص کو او دغه سره زمونږ د زری په هنتون آمدنۍ کې اضافه وشي اضافه کیږي نو دغه چې زګ سوري ز بار بار زکه خبر کوم گراوند ریلیټی سره تاسو که سر کو ګوري ګنن سره لکه د یو عام سړی نه لکه چې یو خی هغه وایټ کلر والی نو ما تخکاری غم چې په یونیورسٹی روډ تیریږي په فروټو په دکان نو ځان سره پنځل لس سره سوچ کوي بالکل لکه چې دا شی نشته جی اوس خو چې زر روپۍ ورکې دوه سیزونه خو تعالی غدر کوي نه هغه هندوانه په خوا به په پنځوس روپۍ دوره هندوانه به اوس هغه ځان له پاتیا روپۍ کیلو دی بالکل جی نو زه چې لکه د دې سیز د مخنیوي دپاره دا خو زمونږ لاس کې دی کنه چې دوره انفلیشن جوړیږي نو دا خو کور ونه بڑو کی کور کی هم دکې دی شي کنه بالکل جی دی کې دا څه قسم نه راغلی دوار پرایټی دی واړه دی هغه زم کم نسی عام زګونو کی کیږي نو کزمو زمیدار رونه چې کم د باغونو کار کوي کاغې دا خ بوټي ولګي چې هغه سرټیفایډ دی زګه دی کې بعضی وخت دا سوي شي چې دی خو بوټي والی ولګي او چې کله هغه د میوې په وخت کې راشه شندو خي او جی بالکل نو دلته مونږ یو سرټیفایډ نرسری په زری په وندو کې چې دا ورته تاسو ډیر امپورټنت خبر وکړه یو خغه تلوارو کی چې له جیبه دا مالټر راو دا ما باغ دی بده کې بغیر ته پوسو لګوا اوس دا کتل ول پکاري چې بوی د ازمکه ستار دی مالټي د پیداوار لپاره دا وکړه دا دا بیسیک یو پوو پکار ده دغه هم د بلدا چې کمپیوټر زنه علومه آیا دا به بارو کې وکنه او کې اوکې یس نو دلته په زری په هنتون کې زموږ سره دلته نرسری دي د مختلفو میوه زموږ سره بوټي میلاوي کې په سیزن باندې او جی او استاد سو د پروګرام په توسط سره زمیدار رونو ته دا خاص کوم چې هغه راشي او د دې زینا په ارزان قیمت باندې په عام نرسری کې قیمت زیاتې دلته ارزان قیمت باندې او ویسي او وسره ټیکنالوژي هم ویسي موږ ته ټیکنالوژي هم خو چې یاره څنګه به کرای د دې به خصمانه څنګه کوي صحیح نو کدا طریقې زمیدار خپل کی
نو تاسو چې څنګه وای زری ملک نو بیا به صحیح دی جی ګرانو کتونکو تاسو دا ګورئ جی زمونږ چې کوم دا ټیکر شل یو ګارډن دی ګارډن نه دی جی دا ماشاءالله پېښور یونیورسٹی سره تقریبا درې سوه اکڑا دولس سوه کناله دا یو ځای دی کوم باندې چې زمونږ دا میوې دا بوټي ګلونه بلا سیزونه تاسو ګورئ د هغې پروډکشن چې کوم دی ګرانو کتونکو هغه تاسو طرف ته دا روان دی نو دا مونږ دې باندې ما کوشش دا کوو چې خیبر نیوز تاسو له دا معلومات درکړي چې دا ځمکه هر ځای کې شته دغه شیان اوبه ارزای کې شته دا دور محنت کش ولاړ دي دا خلک ارزای کې شته لږ ډیر محنت کور کې خپل کلی کې پټی کې وړو کې ځای کې او سٹارټ والی یقین وکړئ د ټول ناول ستاسو چې کومې مسلې دي که نه وړې وړې مسلې دا به ټولې ډېرې زیاتې کمې شي فاینانشیل مسلې به هم کمې شي مالی حالت به ستاسو ښه شي نو دا خو زمونږ آرټیکلچر سایډ اوس راځي لږ ورته ګڼو کتونکو ځو او قرآنک چې کوم زما ریئلی ډېر انټرسټ هلته کې قرآنک ګارډن کې چې هلته کې د قرآن عظیم الشان کې چې سانه نمونه د میوه راغلي دي هغه ډاکټر جان بخت د هغې یو کار کړی دی نو راځي چې هغه لږ وګورو ویلکم بیک یو ځل بیا هر کلی وایو سٹارٹ کے منگا دو اسٹیپ میں نے دا خبر اکڑا ول منگا لائف اسٹاک تھا اس کا پورا خو اگی نے پسرا لو گرن کا تن کو آٹی کلچر تھا اس کا منگا خود اس دا ٹول نہ پریشیس او تاریخی زے نما سے میرا خیال ہے پورے پاکستان کے با گراؤنڈ ریئلٹی دا سے یعنی مینومنٹس کو ڈیر دی ٹو مچ مینومنٹس خدا قرآن ایک گارڈن دا اگر زے دے گرن کتن کو کم زے کی چھ دو میو سمرا نمونہ راغلی دی زیتون او رمان او بیا سے زور پسی دی ټولو پسې بیا ځه نو دا هغې الله تعالی کاغذ زیتون دی کاغه انار دی داسې ورپسې ځه چې د کمو کمو میوو نوم په قرآن عظیم الشان کې راغلی دی ګرانو کتونکو هغه د اګریکلچر یونیورسټی په دې فارم دی ګارډن کې قرآن ګارډن کې دا ټول بوټي ګرانو کتونکو د تاسو تخکاری نو پروفیسر ډاکټر جان بخ صاحب مونږ سره دی ډاکټر صاحب لږ دې باندې اوس رڼا واچوئ جی چې قرآن کې کم کم نمونه د میوه د بوټو راغلی دی او هغه څنګه تاسو دلته کې دا سیزونه برابر ساتلی دي څنګه چې قرآن د ډېرې سیزونو خزانه ده دی کې د میوه بوټو یو خزانه ده نو دا سوچ زموږ ذهن ته راغی چې داسې یو ځانګړی ځای په دې فارم کې مونږ مختص کو چې د قرآن کریم عظیم الشان کې چې کم د میوه یا د کم بوټو ذکر دی چې آغا مونږ دلته کې وکړو نو دا د قرآن ګارډن په نوم باندې دا باغ جوړ شوی دی دی کې هر آغا بوټی دی چې د آغې ذکر په قرآن مجید کې راغلی دی دا تاسو لږ ګورئ دا لږ تاسو ګرانو کتونکو زه خو حیران یم دا د الله تعالی دا د قدرت ته جی وګوره که نه دا لکه دا خو یو دا چې د دې نه دا څنګه په دې طریقه خپل ځای بیا دا وګوره جی د یو په سر کې چې کوم دا نری کار شوی دی ما په شان سړی ته سر د چشمو نه بغیر خو دا نه ښکاري خو زه دا وګورم چې هغې کې کومه باریکي ده سر دا وګوره جی ګوره چې څنګه دا غټ بوټی دی که نه جی مکه شی بیا نری دی ورکوټې دا ګوره نه هغې کې مکه ډایمینشن دی او بیا دا واړه واړه ماشاءالله جی ها زئی مخ کے سر ها جی نو دیکھیے ٹھیک سو سر ادھر سونا کلیکشن چ دے دا من کڑے دے کم چ قران عظیم کی داغی ذکر دے ٹھیک سو جی پائی کی زیتون دے پاگی کی انجیر دے پاگی کی اخروٹ دے انار دی بکیا بالکل سورا چ دی نہ میوی بڑا دا من کو ریزرو کڑی دی جی او دا دو مقصد دی زمون یو خدا دے چ دا بوٹی من پریزرو کو بلدا دے چ من خپل طالب علمانو تا کمز د کون کی دی اگی تا دا خو شیرا قرآن مجید چې دی هغه د سونه دغه نه ډکتې د حکمت نه ډکتې بالکل چې کم بوټي هغه کې ذکر شوی دي نو هغه دلته یو خو تحقیق هم کیږي او بل دا شي هغه ته د هغه په علم کې اضافه هم کیږي دا سوره کنه چې دا الویرا بالکل الویرا دا سوګر د دې لکه دومره فائدې دي چې دا الویرا کنه د دې دومره د دې کې غدن یو غا سلاین وانت کې دي کنه الله الله چې دا نو دا د ویختو د پاره جوړ شوی ویختو د پاره نو کاسمیټکس کې دي کاسمیټکس کې ګور د دې لکه عام انجنیر زتا واستیا دوم کنه کته کور کې کته بالکل خاجي خان دا سيزونه دي کړه غلي سرخه نور جی دی مې لګ رڼا واچ وي دا تاسو ګورې دا بوټې به تاسو تخکاری غټون دا دې ته سوهانج نه وایي اوکي کم چی میجک پلانٹ وته مو صحیح دی ٹھیک شو د دې په جړلی د دې تنا د دې پانی د دې تخم په دې کې الله تعالی دومره منرل ویتامین
خوددی د دغه وجه نه دی ته میجک پلانټ وو. اوکی اوکی صحیح ده. دا زمونږ سره هر بل چې سمره یوم داسې زونه پکې بالکل جی. دا کتا سوجي په بازار کې وګوره دا ډېر ګران قیمت باندې ملاویږي. دغه شانتي زیتون دی د خواجی اخو زیتون خدا مخامخ جوړ کوټی دی خو صفه حلوي زیتون خطور صفه حلوي جی. دا شانتي دا کوړ دی جی هغه بیگ باندې مکوړ دی جی بالکل صحیح ده. دا سي دا دغه دی جی کجوري دی پکې کجوري بالکل او جی نور چې سمره جی قران کې دغه دی هغه دلته بتا ګلولو بادشاہ جی ریډ فلاور هغه دم پکې راغلی دی او زیتون تاسو دا جی کمال کړی دی. دلته موږ د زیتون یو دوه کړه باغ هم کړلې تاسو ته اوس موږ کار کو جی صحیح د یورپ نه سر ورایټیز موږ راوړي دي دغه جی جی ډیر پلانټیشن کړل دا څه شی دی جی دا کورکمان دی جی او جی سشیر سردا کورکمان دی خاجی خدا کورکمان دی حل دی چې موږ ستا وای خدا غد جی نو د دې سی د پړې نه جوړیږي نه لاند دی جی د دې چې ټیوب دی هغه اوکے خ خ خ کتل جوړو کې دی او جی اګه څنګه مون پهلی پجړو کې پاتې هغه په هغه داسې دی جی خدا وګوره ګرن کتون کو ما خو شپه تا کال کې فرست ټایم جی د کورکمان اونم موجود کتا دا ده جی ها دا والے جی تاسو روزانه چې کورکمانګه کټوي کې استعمالو ټیلی ها سر نو دا والے جی کورکمن یا ہلدی ماشاء اللہ ماشاء اللہ خجی رادی جی انگور دے جی ہاں جی آؤ انگور آؤ آؤ دا اور انگور خخ انگور کڑی جی ہاں راسٹارٹ سے موسم راشی بدارے بورے جی دا والے دا انگور براشی ماشاء اللہ خدا کورکمن جی ڈیر انٹرسٹنگ ہو ڈیر انٹرسٹنگ آگا دی ویدی شاہ باندھی جی بلا سیزن کلیکشن مطلب دار چی دلته که تاسو دا سمېلو کوي کنه جی بوئ نو بوئ نه کورکمن را روان دی او جی خ ټیک ټاک را نو مطلب دار چې د کورکمن ذکروم او جی په قران پاک کې راغلی دی را دی جی ها کورکمن خو دی د اډوکو د پاره ها اورتوپیډ کې خو دی ډېر کردار دی بالکل جی ماشا الله نورم داسې بوټي شاته شته چې هغه میډیسنل ویلی هم ده او دا چې قران کې د کم شي ذکرې نو هغه خو ډېر شفا والا ډېر جی ویلکم بیک گراؤنڈ کتن کو کے پی آر نن منگا تاسو یو کمپلیٹ انفارمیٹیو پروگرام درکو اللہ تعالیٰ چکم تخلیقات تی فبی ای آلائی ربکما تکذبان دا آیات بار بار منگ قرآن پاک کی گورو دا غیو عملی مظاہرہ دا کتا سو دی انہوں بوٹو نا خوال ورلے گراؤنڈ کتن کو او نن ما دے اگریکلچر یونیورسٹی پا دی مختلف فیلڈز کے ماچ سر نزدین ہو قتل ایمان دا تمام جزاخ اللہ کا حیران پاتے شم چ اللہ تعالیٰ سور نزدی منگ تا دا ٹھوڑ سی زنہ منگ لرا کڑی دی او بیا کدل تا تاسو ګرون کو دونکو ګلونه تاسو وګورئ بیا دای کی مینیچرز دی وړه وړه یو غټ ګلی کنه یو دای دورا مینیچر خپل خشته ګل سودا الله تعالی مختلف تخلیقات په کار دا وګورو ډاکټر صاحب موږ سره ډاکټر صاحب دا پیور دل تکي موږ ګورو دا ګلاب فلاورز مختلف اقسام دي مختلف رنگونه دي مختلف اوی د دې ځای کې دي دی باندې ګرنا وچوي دلته جی دا یو مدر ګارډن وته وای د ګلونو کی ته ډیر شونه زیات قسمونه موږ سره ټوله دنیا کې چې څومره د غدي ګلاب دي هغه چې کوم یونیک قسمونه دي دنیا کې ماشاءالله موږ دلته راغون کړی دي د دینه بیا موږ کټینګ اخلو او بیا نور بوټي ته جوړو د دې بنیادی مقصد دوه قسمه دي یو خو زموږ چې کوم د هارټیکلچر زده کوونکي دي طالب علمان دي اگر ازي په دې باندې تحقیق کوي دوی مداد شي د دینه کم ګلونه مونږ جوړ کو دوه سیزنه کې مونږ جوړو نو هغه د زری په هنتون په مالی مرستم کوي او بل زمونږ د دینه یو بل مقصد هم دا دی چې څنګه مشهور ده چې پېښور د ګلونو خار دی نو زری په هنتون دا یو هڅه کړې ده چې یاره مونږ په دې کې خپل ای سواچو خپل ټریډیشنل هغه لګریوایو کو مینټین اوساتو نو دغم زده یو بنیادی وجه ده چې دلته مونږ دا لګولې دې باغ کې تاسو وګورئ دې کې تاسو ته هر رنگ والا ګلاب ملاوشي وړو کې
بنیادی مقصد چې دینو په خلکو کې آگاهی را وستل دي چې یاره په خبر د ګلونو خار او دا یو پر امن خار دی نو دغه یو زموږ غټ مقصد دی. منگا اگر تاسو تنن ٹائم پر ٹائم مانی داسی زونه زکه خیو پکې پیاور کې چلک تاسو ته پته ولګي منگا تاسو ملاقات کو افسرانو سره نو په سټوډیو یا د غیب دفترو کې هغه خبرې چې د دې متعلق کوي منگا دا کړی دي نن منگا دا یو سټپ اغستر یو بورډ سټپ چې منگا تاسو ته ګراوند ریالټی خیو ک منگا چې ډاکټر صاحب د وی سی سی په کمره کې کینو نو ډاکټر صاحب مو ما دا کړی دي خو موږ سکړی دي نو موږ دا کړی دي نو دې لپاره موږ راغلو دی وخت دا ډاکټر صاحب زبردست غنم جی خوشی ہوئی پراپر ٹک ٹاک نیک ولاڈ دی منگ کہتے جی اگر تک لکھو زمنگ دا سٹینڈرڈ دے خواہ دی پنی مری واڑا واڑا غنم دی دی بند رسل خبروں کی سنگ چتا استا پتہ دے چھ اللہ تعالی سکالے پاکستان رحم کڑے دے زمنگ چھ کما تخمینہ و دا غنمو دا غے مطابق زمنگ غنم راغلی تقریبا 30 ملین میٹرک ٹن اوکے جی اوغه زمنگ دے ضرورت نم زیات دی دا غی بنیادی وجہ دا چې کم وخت کې کر کې دو هغه وخت کې بارانونه وشو او دا غی پوجا زمون فصل خراغه ټیک ته په اخره کې د اپریل کې بارانونه خو په پنجاب او سندھ کې تقریبا فصل ریبل شو نه غی ته ډیر نقصان ونه شو دا 10 لک موږ 30 کروڑ میټریک ټن دا غلی دی مله خبر نه 3 کروڑ خا 3 کروڑ اوکے 3 کروڑ میٹرک ٹن جی جی اوکے یو تن چې دی جی 124 کیلو وړ زمونږ پاکستان کې استعمالي کینو که 24 کیلو زره ور کینو زمونږ د کمره پکار دی دا خوراک د پاره صحیح ده کم چې تاسو خبره وکړه د کم بره پټو کې چې کم واړه قد ول غنم دی دا مونږ د امریکای لاینز دی دا غي راوړي دا تجرباتي تور باندې دلته مونږ ټیسټ کوو چې آیا د دغه پیداوار خده خنه دی خو ښکاری داسې چې چونکه چې څونه قد وړو کې کیږي نو دونه دا خوراک دانه طرف ته ځي نو دا غي دانه غټي او زیاتې پکې نو امید دی چې دا کم تخمونه مونږ راوړي دلته ټیسټ لپاره نو دې کې داسې شته دی چې هغه به آینده لپاره مونږه بیا د زمیدارونو لپاره زیاتو کم تاسو چې دا ګوره الله تعالی ډېر فضل کړی دی زمونږ کې کم ظریف هنتون کې دا کم مختلف کوئی قسمونه لګیدلی ډېر خوشوي دي اوس درې بل وخت ان شاء الله د دینه ما زمونږ انوستای ته ډېر ښه آمدن شي دا غنم چې دي دا د خوراک د پاره نه دي دا د نو د زمیدارو د پاره د راتلونکي سیزن د پاره تخم دی خا جی خا د خوراک په غنمو کې او د تخم په غنمو کې فرق دی فرق دی خا جی خا دا تاسو د تخم په دا تخم دا سونه چې تاسو وینئ جی دا تخم دی دا به تقسیمو دا بیا دا مونږ جی بیا ایکستنشن ډپارټمنټ لورکو او جی او هغه بیا راتلونکي دغه کې سیزن کې به په زمیدارو او د دې قیمتوم زیاتی د دې قیمت د یو کیلو
قیمت سل روپے دے اوکے جی ہاں ہاں نور خود دمر قیمت نہ کی کم چے دا خوراک دا پارے دی لگا جی پدے ددے لگا کم تخم دے دا خالص تخم دے نو دا دا ذمہ دارو دا پارا راتلن کے کال نو دا صرف زموں دے انویسٹر دا پارا گٹور نہ بلکہ دا ٹولی صوبے دا پارا گٹور زکہ چے دا تخم بیا ذمہ دار پر راتلن کے موسم کی کلش دا غنم راضی قریبا او دا غنم دا پارا درې سیزونه ډیر ضروری دی یو خطوخم سرٹیفائیڈ یو په وخت اوبه او دریم چې دی نو سری چې دی کم یوریا ڈی ای پی په وخت باندې نو کله چې دا درې سیزونه میلاو شي نو بیا زموږ چې کم فصلونه دي هغه پیداوار او خاص کر د غنم په حواله سره عام طور زمیندار چې دی هغه په خیبر پختونخوا بلکې ټول وطن کې د تخم کمی دی په غنمو کې تقریبا 60% مونږه سرٹیفائیډ سیډ استعمالو باقي 80% خلک کم چې د خوراک غنم دي هغه کری نو دغه پیداوار خودوم رینه نو دلته کې د تخم زیات کمی دی نو د دغه وجې نه مونږه دا څومره چې تاسو دا غنم وینئ ولاړ دي زموږ مردان کې یو کیمپس دی امیر محمد خان التم زموږ سره یو فارم دی نو التم مونږه د زمیندارو لپاره تخم پیدا کوو تقریبا سلویخ ټنه 50 ټنه تخم پیدا کوو دغه شان دلته چې دی نو دا د تخم لپاره کرلې شوې دي صحیح خبر مردان چې تاسو چې خبر ورکا امیر محمد خان او دا خو د اعظم خان هوتی صاحب والد صاحب جی مونږ وزیر اعلی صاحب نکو جی صحیح ده جی نو الته کې جی کم کم فیسلټیز لکه تاسو ورکړي دي لکه مردان خلک اپروت تاسو تکي نو کم کم فیسلټیز تاسو ته ورکړي دي الته جی زمونږ فول فلج کیمپس ته چې پکې درې سو طالب علم زده کړم کوي او جی او وسره استادان هم دي وسره لیبارټری هم دي نو د فصلونو حواله سره د میوه حواله سره الته فول فلج ډپارټمنټ دی اگر هغه د دی اګریکلچر یونیورسيټي ایکستنشن دی جی سو پروژه نه تاسو سره بالکل جی د دی یونیورسيټي انډر دی خو د کیمپس کار کیمپس چلی الته زمو سره تقریبا 1400 کانال از مکه دا پاغه باندې مونږ 1400 کانال 1400 مطلب د دینه سیوا د 200 کانال 1400 کانال ټول از مکه دا ټول از مکه اوکي ټیک شو جی خا نو هغه کې مونږه مختلف د فصلونو تخمونه پیدا کوو اوکي د غنمو شو د جوارو شو دغه شانتي نور چې کم ورجی شو د دې مونږه الته تخمونه پیدا کوو نو زری په هنتون د خوراک د پاره غنم نه پیدا کوي دا د سمره چې دلته تو فصلونه دی کاغا د چنو دی او کاغا د ممپلو دی او کده شړشمو دی دا د خوراک د پاره نه دی دا د تخم لپاره دی او نچلی د دی لکاغا خصمانه دومره خشوي دا یاد دی اغه ټیکنیکل بریډینګ څه ته وي دومره خشوي دی چې دا ارزه کامیاب دی جی جی بل تاسو مت یاد دی تاسو ډیر وخت زړه خبره کوم 12 14 کنه مخه ته مونږ خبره کوله ما یاد دی نو تاسو د اګریکلچر یونیورسيټي کې سر ډیر زیات د دې سبزی لپاره تاسو سب داسې څه شی جوړ کړو بل تاسو ماته څه خبره کړې و سب پیاز یا باتنګړو یا څه شی وو چې یا د وګیو څه شی تاسو کړو چې هغه تاسو ډیر کامیاب سره کړو بیا سب او جی زمونږ اوس یو نوې تخم را روان دی د جوارو او جی او د افاق په نوم باندې او جی او هغه فائدہ دا ده چې یو خو هغه په 45 ورځو کې را رسید د چاره لپاره دی ټیک شو جی بابا که څو کې د تخم د پاره استعمال یې نوم ټیک ته دا سی د نور وبرایټو سره دا غي مقابله کیږي دا غي خوبی دا ده چې یو خو 14 فوټه دنګ دی ماشا الله 14 فوټه دنګ جی اوکي خا خلک ټانټه پکې خوګ ده خوګ ده جی نو د چاره لپاره ډیر بهتري دی دا غي دغه خصوصیت دا دی چې په لږ اوبو باندې کیږي صحیح اوبم ډیری نه غواړي نو موسمي چې کم اوس د اوبو دا مسله را روانه ده دغه کم فټ دی بل لاره چې په سیزن کې درې ځل کیږي عام جوار چې دی دا دوه ځل کیږي ٹھیک شو هغه چون کې په لږ وخت کې را رسی او خاص کر په داسې وخت کې را رسی چې په هغه وخت کې د چارې ډیر زیات ضرورت دی صحیح ده زمیدار وته دا فاق په نوم باندې دی هغه اوس انډر ټیسټ دی او ان شاء الله چې راتلونکي کال کې به هغه موږ زمیدار وته ورکول شروع کو د دین علاوه زموږ د غنمو دوه تخمونه به د مې په اخر کې ريجستره شي دوستي 1 دوستي 2 په نوم باندې هغه بم د زمیدار د لپاره مونږه نیکسټ ایئر کې دا غي تخم ورکو صحیح ډاکټر صاحب یو بل خبره کوله کوم ته اګریکلچر یونیورسيټي ماشا الله دا خو خبره یو ټایټانک جهاز دی د دې خو ایکسپنسز هم دومره دي چې وایم لکه دا د پوره خصمانه کول نو دی له HR لکه لیبر ځان لدی بجلی ځان لدی ایکسپنشن ځان لدی
لکه سمره داسی سمره سپورت کوي تاسو اګریکلچر یونیورسيټي چې کوم نارمل روټین چې کوم تاسو اخراجات دي هغه دا سمره هغه کوي او دې کې شک نشته چې نن سبا تخمونم ګران دي سریم ګران دي او دوایا نیم ګران دي خو زه امید کوم چې د دې نه کم آمدن راځي نو هغه زموږ هغه خرچه پوره کوي خو په کار دا چې دا مونږ ګټور بزنس طرف ته بوزو داغه د پاره اوس مونږ خپل یو تجویز وړاندې کړی سنډیکیټ نه مونږ داغه اجازه غوښته مونږ خپل کمپنی جوړو دا به اولنۍ کمپنی نور انوستو کې داسې هغه نشته چې مونږ دا کم پروډکټس چې دی له مونږ آؤټلیټس جوړ کړو لکه مونږ پی پیدا کوو مونږ ماسته پیدا کوو مونږ چیز او شربتي چې هغه خپل آؤټلیټس چې هغه دا یو خپل یو اسوي وته فوډ سټریټ چې هغه ټول درس لګیدلی او خلک پورا سر دا زکه ضرور کوي د دې سره ډبل فائدہ دا ګوره جی یو خو ستاسو ایکسپنسز په پاره کنټرول شي بل دا غي به یو اوټ لوک جوړ شي ایکسپوژر به جوړ شي ټوله دنیا ته درې مدار جی زمونږ بلا ټورست راځي نو کاغې نه ته تاسو کې کنه نو تاسو ته پریکټیکلی لکه څنګه نن مونږ ولاړیو تاسو ته پریکټیکلی دا ټول سیزن خولي چې دا زمونږ پروډکټ دی مونږ دلته اوس یو کوشش شروع کړل ته فرټیلایزر کارخانه ملګرو او جی او جی سر ازمکه شته دي ساينټیسټ مونږ سره شته دي بالکل صحیح نایټروپاس په نوم باندې نو اصل کې زمیدار نن سبا اوس تعلیم یافته شوی دی هغه هر هغه سیز علی چې هغه د یو ادارې نه سرټیفاید دی څوک زموږ سره په هان شته دی داغه پوره ټیسټونه کیږي خو ایکسپیرینس خلک دی هغه پروفیشنل دی نو اوس د خلکو رو رو اعتماد په ادارو باندې جوړیږي څنګه تاسو سره خبره تر کو مختلف سټیجز موږ تاسو ته خوله لایو سٹاک نه موږ رالو ماشا الله زبردست میوې تاسو ته موږ خوله بیا موږ رالو آرټیکلچر ته نوې نوې سیزن تاسو کته اوس موږ ډېر امپورټنت ځای ته ګرون کتون کورالو قران ګارډن دیٹ واز هغه چې په کار تاسو وګورئ وای کرچ نو سټ راشي دا قران ګارډن وګورئ قران ګارډن هغه سیده چې د ټولو میوو چې کوم بوټو د میوو نمونه راغلي قران یې مشان کې تاسو لید او دا ګرون کتون وړو وړو سیزن وګورئ دا ایکسپیرینس دا ګورئ تولسی داغه دغه نه ډاکټر صاحب دا تلسی دا سوره معنا زوم دی دا تلسی ولا بوټه دی چې دا پان کې چې سومره سیزن نه کنه انګریډینټس یې کې ون اف انګریډینټس کوم دی دا تلسی نه تاسو ګوري بل دا ډیر انټرېستینګ دی دا چې تاسو ګوري ګرام کتن کو دا زيتون الی اویل تاسو یې دا وی زيتون تیل تاسو یې دا ډاکټر صاحب دی مې خبره تر کو تاسو چې دا بار نه راغلی بالکل جی دا موږ سره سلور اکړه باندې دی سلور قسمت دی صد ترکی نه راغلی صد سپین او صد اټلی نه راغلی دی رائټ سر د دې دوه بنیادی مقصد دی یو خدا د شي زموږ چې کوم دا طالب علمان دي ځکهون کې دی هغه ته ټریننګ ورکول دی او بل دا چې د دینه به مونږه کټینګ اخلو او بیا به دا غین نوې بوټي جوړو رائټ سر نو یو خو به زمیدارو ته اصلي بوټي میلاو شي د زیتونو او جی بل لاله چې د زری په هنتون چې کوم مالی ستونزې دي هغه کې به کم شي ځکه چې بل سر تاسو ډیره لوی خبره ته لکه زو دا تاسو اشاره کوي ګوري لکه مطلب دا چې دینه دا پته لګي چې سمونګه د اسمه کومره فټایل ده او دومره زبردست اسمه کوي چې دی کې د زیتون په شان بوټي ایزیلی کې دي بالکل جی او ډیر خپې پیداوار ور کوي او ډیر مطلب دا چې زمو سره دا کمپیټیبل دی په دې اسمه کې صحیح ده دویم بد دې مقصد دا چې کله دا بوټي لوشي نو د دې نه به موږ ته فروټ راځي او بیا خو ظاهر ده چې هغه نه تاسو اچار هم جوړول شي او ته ډاکټر دې کې پرسر خبرې دې تاسو سره بل هم کوم تاسو د جون متعلق ماشا الله تاسو فایو پی ایچ ڈی تاسو کړی دي نو یو پی ایچ ڈی خو خلکو لږی مازغه خراب کی لس کاله کې غنی کیږي دا څنګه تاسو یو سوچو د پنځه پی ایچ ڈیز کنه دا دیونه بوټو سره شوق د پنځه پی ایچ ڈیز کسب ول سکی څه اصل کې جی ز چې کلمه زری په هنتون جاین کو ایز ا لیکچرر او جی نو دا زما شوق و چې یار چونکی یو پی ایچ ڈی سره علم چې دی هغه ختمي کینا نو دا پی ایچ ڈی نه بعد پوسټ ډاکټریټ و ته مونږ وای هغه بیا ضروری شي کم په دنیا کې نور علم په خاص فیلډ کې کیږي سما چونکی تعلق د بای ټیکنالوژي سره نه پدې کې ډېر زر زر شي دی نو نوې نوې سیزن راځي نو کته یو پروفیسر بار بار لاړ نشي بهر دنیا ته ټریننګ وانه لینو هغه هغه علم هغه زوړ پاتې شي نو د دغه جذبې ته چې دی نو ما د برتانیې نه د امریکې نه د ایتلینا د ارجنټینا نه په خپل فیلډ کې د سلور پوسټ ډاکټریټ چې دی نو دا کړی دی ماشاالله
دا سپیشلٹی دی جی سپیشلٹی دی نو سګور لکه دی وایس چانسلر چې اغا د دومره مطلب دا تش وایس چانسلر نه دی یعنی دا زما په حساب باندې یو انټرنیشنل ریسرچ سنټر دی جی لکه چې نور ملکونو کوم دا سیس دی کنه نو دا غي چې کوم مشر دی جی اغا تعلیمی لحاظ سره دومره ایکویپ پر کار دی او دومره اغا پوتنشل هغه کې پر کار چې ات لیست هغه سه ویلی چې کم اس کم خو ته ګراوند ریلیټی ښکاری او هغه رو بسلم شي بالکل جی دی حواله سره زما خپل دو درې پیټرن سم دی او جی یو ویریټی ماری لیس کړی شرشمو پروسکالی نو تحقیق حوالے سره خپل حالی زلی کو خو چونکه زموږ زیات وخت په انتظامی امور باندې لګینو اغه عمر توجه نشته کما توجه چې د وای چانسلرای نه مخکې و خو بیا ما سره اخر نه یو پی ڈی سټوډنټ دا فارغ شینو زما ساينسي دور چې دا وخت شروع شي خو تاسو بس تاسو غو لکه سه اشارتن خبرو کړ ته چې ماشا الله ګریس فور سړی نو اشارتن دی وکړو ما ته پته را تاسو تنخواه گانو کې نختی ای اب میاش لا یو تیرنی چې د بل میاش سره خدای پاک اوس بیا تنخواه کم ده ناراضي بیا نو نیچرلی هغه خو ریسرچ کلکی کنه یو خدا کتل غوړي بلګنو کتن کو ګوري چې سمره وایس چانسلر یا سمره زمنګا د داسې ریسرچ انسټیټیوشن چې کوم هیډز دي چې کوم مشران دي چې کوم لاس کې داشته بلا زګور مجه دارو کې دنیا زمکه پرتی دنیا زمکه داسې پرتی جی اده مونږه پښتو خبره دی خرابه کې سریږي دا ریسرچ سینٹر جوڑے کئی لگ محنت اگے سر او کئی لگ اغا اگے سر او کئی اوی کنا سیلف جنریشن یو شیز شروع کرے ما تخ کرے دا بڈیری زیاتی اسانے کرن کو تن کو ملوشی اب ایریل ویو کے لگا گلنا اب خلق تو اوخی اب خلق تو اوخی خو بیام کرن کو تن کو نا زمن گڈے محترم ملمو پروفیسر ڈاکٹر جان بخت ریسرچ حوالے سر کرن کو تن کو ایگریکلچر یونیورسٹی حوالے سر او بیا ایز ا ریسرچ سینٹر چ منگ تا است داس او خول دا ریسرچ بخول کور کم کول شی خار کوم کولی شي په کلو کې کوم کولی شي هر ځای کې دا تاسو دا پریکټیس کولی شي دا سس چې تاسو لید کغه ګلونه دي کغه اونې بوټي دي کغه میوه دا کغه زناور دي نو کایندلی دا خپل پریکټیس ته پر راولي چې موږ تاسو ټول ته اسانه شي نجات غوړو الله په مننه.